بسم الله الرحمن الرحیم سلام ډیر قدرمنو لیدونکو په کابل کې د امریکای د سفارت چار سنبالای وای طالبان د افغانستان د راتلونکو په اړه خپل نظریات څرګند کړي راس ویلسن وای طالبان باید په ښکاره خپل طرح وړاندې کړي او دا وایي چې په افغانستان کې د دوی راتلونکو مطلوب حکومت څه ډول حکومت دی د امریکای د سفارت سرپرست په داسې حالاتو کې داسې څرګندونې کوي چې دوه کاله کېږي د امریکې او د طالبانو ترمنځ خبرې روانې دي او په دوحه کې د ډاکټر زلمی خلیلزاد او ملا برادر ترمنځ یوه هوکړه هم لاسلیک شوې ده د امریکې د سفارت د سرپرست څرګندونې څه معنا لري دوی تر اوسه پورې په دې دوو کلونو کې نه دي پوه شوي چې طالبان څه غوښتنې لري دوی د ډاکټر زلمی خلیلزاد په خبرو باندې شک لري او که ګومان کوي چې تر دې وروسته نوې طرحه په کار ده چې د طالبانو لخوا ترلاسه کړي بلې خواته د خبرو اترو بهیر تر اوسه پورې په عملي توګه لا نه دی پیل شوی که څه هم پلاوی هلته په دوحه کې دي او تمه کیږي چې زر تر زره اغیزمنې خبرې پیل شي خو تر اوسه پورې د خبرو اترو پته هم نه لګیږي امریکا او ناتو په دې باندې ټینګار لري چې افغانستان سره خپل اقتصادي او مالی مرستو ته دوام ورکوي او د تیرو شلو کلونو لاسته راوړنې دوی ته د سرې کرښې حیثیت لري اصلي پوښتنه دا ده چې کومې خواته روان یو په داسې حالاتو کې چې امریکې ته د طالبانو لیدلوری نه دی معلوم افغان حکومت د طالبانو رسمي لیدلوری نه لري او د امریکې او د ناتو د دریزونو په هکله هم بېلابېلې او مختلفې څرګندونې دي خو په څنګ کې جګړو زور اخیستی او نن هم د درې څلورو ولسوالیو د سقوط راپورونه رارسېدلي دي پر دې مسلې د بحث لپاره ما سره په استودیو کې تشریف لري د مسالې د عالي شورا سلاحکار او د پوهنتون استاد ایمل صافی د نړیوالو اړیکو کارپوه او د پوهنتون استاد ډاکټر اجمل زورمتی دغه راز د رای سعادت د بنسټ مشره زهره امیری تاسې درې ورته هرکلی وایم سو خیر راشئ که پوښتنه د دې ځایه پیل کړم په صافی صاحب چې امریکا خو د امریکي سفیر وایي چې موږ د طالبانو لیدلوری باید ترلاسه کړو دوی د افغانستان لپاره څه ډول راتلونکی حکومت غواړي حکومت په ځانګړې توګه د مصالحې عالي شورا داسې کومه طرح له ځانه سره لري چې هغه ته د طالب د طرحې نوم ورکړو یعنی په دې پوهېږي چې طالب څه غواړي د افغانستان د راتلونکي لپاره بسم الله الرحمن الرحیم تاسې درنو د میز ګډونوالو او ټولو هیوادوالو ته سلامونه وړاندې کوم او خدای دې وکړي چې هر نو وفات نزمن هیوادوال په امن کې وي متاسفانه د سولې خبرې او د سولې په برخه کې کوم موضوعات او منازعات چې روان دي ډېر اوږده شول په دې کې داخلي برخې یا متنازع اړخونه یو شي ته باید ژمن وایي چې هغه صداقت دی موږ په تیرو کې وکتل چې موږ متاسفانه درې یا څلور برخې چې په برنامه کې داخلي دي تر ډېره پورې یو کلکه اراده موجوده نه ده بل لور ته د امریکې سیاست څومره چې فکر کیږي په یو اوسپنیز هوډ ولاړ نه دی د پاکستان دوه مخې توب او د سیمې د هیوادونو نه ملګرتیا او نه حمایت او همکاري که څه هم ډېرې چیغې وایي دا هغه څه دي چې موږ ته یې تشویش وړ دي د یو ځوان افغان په توګه ویلی شم چې که د سولې په برخه کې موږ له صداقت نه کار وانخلو د سولې د خبرې هغه اساس پیدا نه کړو جرړې راونه باسو منطقوي نړیوال داخلي او محلي بود د قضیې ونه سنجوو او په راتلونکي افغانستان باندې داسې فکر ونشي چې هغه د ټولو لپاره اوس دغه اصلي ریښې څوک پیدا کړي معلومه خبره ده چې په دې کې کیدلی شي چې افغانان خپله لاس په کار شي بهرني هیوادونه موږ وکتل چې نشي کولای چې هغومره چې دوی وایي او غواړي هغسې کار مخته موږ خو د سولې په برخه کې ځانګړي ادرسونه لرو طبعا د سولې شورا ده د مصالحې شورا ده د مصالحې شورا که څه هم موږ هغه د مطبوعاتو کمیټه لرو کاش په دې اړوند هغوی نه هم نظر وغوښتلی شي خو د یو ځوان په توګه زه چې کوم فکر کوم دا د نیګوشیشن یا د مذاکراتو د هماهنګۍ یو مرجع ده د مصالحې عالي شورا نه شي کولی چې امریکا ته ووایي چې تا اقدامات دروغجن دي یا طالب ته ووایي چې که ته سوله ونه کړې موږ تا باندې یو قوه
کارو زکه مصالح شورا دی او نظریات خو د سولې لپاره راټولول شي او طبعا د طالب کوم نظر شته د مصالح شورا سره متاسفانه متاسفانه تاسو شاید د مصالح د عالی شورا د مشر په خبرو کې هم دا کتلی چې ټول خېلې غاړي او تر یو ځای پورې بهرني هیوادونه هم د سولې په خبرو کې یو څه علاقه ښیي خو د طالبانو له خوا نه اوس هم شنه چراغونه نشته دا غصه دی چې تاسو هم د مطبوعاتو له خوا نه شاید اورېدلې وي خو زما نظر دی پوهنتون د استاد په توګه او دی او داسې چا په توګه چې د سولې لپاره هغه ستراتیژي چې زه پرې کار کوم د افغانستان لپاره هغه دا دی چې یوازې په دې نه کېږي چې موږ له وسلوالو مخالفینو سره سوله وکړو افغانستان به ګل ګلزار شي افغانستان کې ډېرې زیاتې ستونزې دي موږ کور په کور جنجال لرو موږ په کلي جنجال لرو موږ قوم په قوم جنجال لرو موږ کې هغه غلط دودونو دود ترویج کړی دی چې باید نه وای دود شوی موږ ډېر زیات دروغجن یو موږ ډېر زیات په خرافاتو کې لګیا یو موږ ډېر زیات مادي پرسته شوی یو موږ ډېر زیات هغه حدود چې باید نه وای کراس کړی هغه کراس کړی چې دا ټول دي سبب شوی دی چې متاسفانه هیلی کم رنگ کړی دی خو فرصتونه هم شته دی مهرباني په فرصتونو باندې بیا راځو زورمتای سی د امریکای د سفارت سرپرست اوس وایي چې طالبان دا واضح کړی چې د افغانستان د راتلونکي لپاره څه لیدلوری څه رقم نظام غواړي څه ډول ځانګړتیاوې باید ولري دوه کاله کېږي چې خبرې روانې دي هوکړه شوې ده د دې څرګندونو ترمنځ تناقض نه تر سترګو کېږي عاطف صاحب په لومړي سر کې تاسو ته همداراز په میز کې قدرمنو میلمنو ته او ستاسو قدرمنو لیدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم ګوري دا کومې څرګندونې چې د امریکای هغه سرپرست کړی دی دا زده ناقص ما په اند باندې زما تحلیل تر هغه لاندې زده ناقص خبرې دي او هغه هم د یو ډیپلومات له ادرسه څخه د ډیپلومات له خولې څخه ځکه د ډیپلومات هغه ژبه او کومې خبرې چې کوي دا د یو هیواد هغه بهرنۍ تګلارې څرګندونه ښکاره کوي یا ښیي او هغه هم په اوسني قرن کې چې موږ راځو له سیګریټ ډیپلوماسي څخه پبلک ډیپلوماسي ته یا له پټې ډیپلوماسي څخه واضح او ښکاره بربنډې ډیپلوماسي ته تاسو وګورئ چې تقریبا اتلس میاشتې امریکایانو له طالبانو سره په قطر کې یعنی د افغانستان د راتلونکي په اړه باندې یعنی دې خبرې اترې سره لرلې بحثونه یې سره لرل ډېر تقریبا ګورو له یو کال څخه یعنی دا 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 ادامه یې پیدا کړه او ځکه وخت پی ضایع شو او په هغه کې ویلې اتلس میاشتو وروسته بیا یو هوکړه لیک رامنځته شو د طالبانو او امریکایانو ترمنځ چې په هغه کې ډېر نور مسایل هم شامل دي ورسره د طالبانو هغه لیدلوری هم پکې شامل و چې طالبان څه غواړي د یو ځوان په صفات یا زه هم پوهېږم چې طالب څه غواړي او تاسو هم پوهېږئ چې طالب څه نه وایي او نظام غواړي او امریکایان هم په دې باندې یعنی دوی پوه دي چې طالبان څه نه وایي او نظام غواړي او د هغه نظام غوښتنې پر اساس باندې هغه د دوی په هغه موافقتنامه کې ورته ځای ورکړل شوی دی چې هغه یو اسلامي پراخ بنسټه یو حکومت دی یو شی بخنه غواړم د دې نوې څرګندونو معنا دا نه ده چې دوی هغه وکړي ته ژمن نه دي نو امریکا ژمنه نه ده هغه وکړي ته یعنی زه دغه تاسو راځم مذکوري یعنی په هغه کې یو شی په تفسیر کې کېدای شي یو څه مسله چې مثلا طالبان څه ډول سره غواړي سي یعنی په کوم تفسیر سره یو ځکه یو اسلامي حکومت هم ځانګړتیاوي لري کوم ځانګړتیا او پراساس باندې د غوړې سي پراتلون کې نظام کې یعنی شامل وي سي او اقل غوازي سي توزیع سي ولست او هم درز نړیوالو ته کېدای سي هدف پیدا غوي چې دا یو غوازي شي او طالبان مطبوعاتي کانفرنس باندې ورک چې دا د اسلامي نظام وایي وایي چې طالبان د افغانستان د راتلونکي لپاره خپل تر هوراندي کې هدف خو طرحه کې معلومدار چې دغه اسلامي نظام باس ور باندې شوی ځکه هلته ورسره منل شوی دی وسې وخته چې دوی دا واضح کړي ولې متاسفانه دلته د دواړو ډلو ترمنځ یعنی پرمختګ ونه شو معنتونه رامنځته شو او دا دوه کاله کېږي چې مثلا وخت ور باندې تیریږي ولې دوی پرمختګ شتون نه لري مثلا ډاکټر یوسف قرزوي هغه په خپل سیاسي فقه کې هغه باندې باس کوي چې مثلا د یو اسلامي حکومت هغه ځانګړتیا او کومې دي چې د نورو ځانګړتیاو ترڅنګ مثلا دای وای چې یو دای چې په هغه کې باید عدالت تامین شي برابرۍ رامنځته شي او همدارس د ظلم په مقابل کې مثلا درېدل د استثمار مخنیول او ورسره بیا کار اهل د کار ته سپارل او همدارس چې ډیر مهم دی د الهي حکومت یا حاکمیت چې د ور باندې باس کوي بل ته ټول مهم دی د توزیع سروت یا ورته ویل شو چې د بیت المال توزیع پا
مساویانه ډول سره باید رامنځته شي او دغه تطبیق د نظارت د خبره بیا یو اداره جوړیږي چې مثلا امر بالمعروف پر اس کې چې هغه باید دا وڅېړي نو دا چې طالبان څه ډول سره غواړي په کوم میکانیزم سره غواړي مثلا د اسلامي حکومت رامنځته کې دې ته باید د مطبوعاتي کانفرنس وکړي او ذهنیتونه واضح او روښانه کړي پاتې شو د موافقتنامې په اړه چې تاسو ویل چې امریکایان کې داسې نقص کېده هغه کې خو ډېر شیان راغلي دي ګوري هغه هو یو دا د اسلامي حکومت خبره راغلي ده اوس وایي تر هر هغه کومه ایده ده چې یو نه وی تر هغه وایي ګوري دې کوشش وکړ چې مثلا درته د ترکیه کانفرنس را منځته کی او د قطر څخه یو نو یعنی دې په شاسي یو بل هغه باندې ولې ګورو چې طالبان غته وفادار پاتې شوی دي دوی مجبور شي بیرته برازي د قطر موافقتنامه ته تاسو ګورئ چې په قطر موافقتنامه پر اساس باندې یعنی یو خبره واضحه ده چې امریکا غواړي په یو نه په یو ډول د دوه اوکرات تر پوښتنې لاندې راولي هغه د بیا کتنې بهیر امداده چې باید د دوه اوکرات آخری پریکړه نه ویده افغانستان په اړه د ډیر کوششونه وسوکړل چې یعنی د دوه موافقتنامه یو څه ځینې د یعنی ځان ځینې ګوښه کې یا یو څه معاملاتونه ایجاد کړي ولې بیرته رالو دوه قطر هغه موافقتنامه ته وګوري چې د پسلارم د جولای وزي دا ډیره جالبه هغه د دې اته په ویل شي په 11 د سپتمبر څخه مخکې ځواکونه اوس دوی ټول قطعات دا په یعنی په کامل صراحت سره زده ویل شم چې په سلارم د جولای په ټول عسكر نظامی قوتونه د امریکا او افغانستان څخه وځي خبره صرف اس په د ترکیه په هغه باندې باسته چې د کابل نړیوال میدان هوایی د غامنیت چاته وسپارل شي وس ترکیه کوشش کوي چې دا د ماته را وسپارل شي ځکه دلته نړیوال پروازونه هم دي نور دی وځي ځکه تاسو وینئ چې د دوی له وطن سره جګړې هم شدت اخیسته او بیسونه ورانېږي هر ورځ تجهیزات باسي نو دا په دې معنی نه ده چې دوی به پاتې کیږي او د دوی وطن هم د توافقنامې پر اساس باندې دي یعنی دوی هغه په پام کې نیولی دی چې دا غلا ولې دا چې دوی غوښتنه کړې دي او ډیپلوماټ په حیث باندې غواړي چې طالبان څه واضح ډول سره وغواړي چې څه ډول یو اسلامي نظام غواړي چی فکر میکنین تاکید بیشتر هم از جانب امریکا هم از جانب ناتو و دیگر کشورهای جهان من جمله اتحادیه اروپا بالای حفظ ارزش‌های 20 ساله است که در صدر این ارزش‌ها بدون شک حقوق و آزادی زنا قرار دارند تا چی حد امی تعهدات و امی اظهارات واقعا اظهارات میدانین که مدافع اصلی حقوق زنا و امی ارزش ها باشه برای اینکه شعارها روز تا روز بدل میشه شعارهای زیادی داده شد اما آرام آرام در عمل ما چیز دیگه رو میبینیم چقدر شما مطمئن هستین که بالای این ارزش ها تاکید وجود داره عملی زنده باشین به هم اقای پروردگار عالمیان عزیز سلام ادب دارم خدمت شما و مهمان حاضر در مجلس و همه بینندگان خوب شما خب شعارهای که سوال خیلی خوبی را مطرح کردیم شعارهای زیاده در ما از چندین سال به این طرف داریم که حقوق زنان دستاوردهای چندین سالیشان که بعد از یک دوری سیاهی که ما پشت سر گذاشتندیم و جنگ خانمانسوزی که در افغانستان بود یک نوید و یک آرمان بر مردم افغانستان ایجاد شد که صلح بیاید به وجود بیاید و مردم افغانستان در یک فضای مسالمت آمیز در کنار هم زندگی کنند اما بعدی که ما وارد برهی از اساسی تاریخ شدیم گفتگوها و نشستهایی که در قبال صلح بود خصوصا نشست دوحه و ما حساب آمدیم نشست مسکو و بالاخره نشست استانبول که قرار برگزار شود نویدهای زیاد بر خانم ها خصوصا گذاشته شد و جامعه سازمان ملل متحد ناتو و همه ولی من فکر میکنم به عنوان یک شهروندی مملکت آنچه که بر مردم افغانستان و بر خانمای افغانستان شعار داده شده متاسفانه که جنبی عملی نگرفته به این خاطر که ما در نشست مسکو دیدیم که از جمله آقایان که اشتراک کرده بودند فقط یک خانم در حضور داشتند در صورتی که قربانی اصلی جنگ 40 سال اخیر در افغانستان خانما بوده درسته که در خط نبرد جنگ حضور نداشته ولی قربانی ازیره دادن که فرزندانشان از دست دادن شوهرانشان از دست دادن اولادهایشان از دست دادن و قربانی اصلی جنگ خانوما بودن اما در نشست مسکو را به واضح و صراحت بر مردم افغانستان بیان کردند که نگرانی در حقوق زن وجود داره و طرف مخالف ما اصلا پابند به این نیست که به ارزش های معنوی یک زن احترام بگذاره و بعد از این که صلح بیاید سرنوشت زنان بر کجا خواهد بود؟ خب
خب وقتی که اطمینانی موجود نداره پسی وعده ها و این تاکید ها چی معنا داره؟ خب سناریوی صلح افغانستان به یک سریال دوامدار تبدیل شده که من فکر می کنم که ما به آسانی ها به یک صلح دوامدار و باثبات در افغانستان دست پیدا نخواهیم کرد، چرا که ما بحث جغرافیای افغانستان هست، مسئله جغرافیای افغانستان هست و کشورهای منطقه‌ای هست که هرگز نمیخواد افغانستان که سر پای خودش ایستاده شوه و مردمش در کنار هم با آرامی زندگی کنه. خب طبعا این مسئله صلح هم فقط بر مردم افغانستان به یک خیال تبدیل شده و به یک بحثی که فقط ما در واژه ها را میتونیم در قبالش بیان بکنیم و در عمل چیزی نداشته باشیم. یکی بحث صلح هست، روی بالای بحث صلح میاییم توقف میکنیم، اما یکی بحث ارزش ها و خصوص حقوق زن ها هست. تصور بکنین جنگ ادامه پیدا کرد، اما تغییراتی که میاید تا چه حدی تغییرات ضامن حفظ حقوق زنان است؟ اطمینان دارین از این ناحیه؟ خب مسئله زنان در افغانستان یک مسئله بسیار اساسی هست و نگران کننده هم هست این مسئله، به این خاطر که تعهداتی که بعد از نشست بن صورت گرفت، زنان افغانستان باید پای خودش ایستاده بشن و خودشان صاحب صلاحیت بشن و در ارکی قدرت یا مسند قدرت باید تکیه بزنن. اما متاسفانه که ما خوشبختانه بگویم ما در اواخر در این اواخر در این دو دهه دستاوردهای بسیار خوبی از حقوق زنان داشتیم. ما زنان سیاستمدار داریم، وزیر داریم، وکیل داریم، ولی نگرانی اینجاست که اگر ما به یک صلح پایدار دست پیدا میکنیم و قرار اگر صلح باشه سرنوشت زنان در کجا خواهد بود؟ آیا جامعه بین الملل و نهادهایی که در قبال زنان افغانستان مسئولیت دارن اینا در کنار زنان افغانستان ایستاده خود شد و یا هنوز هم همین سرنوشتی که ما دغدغه از صلح داریم، سرنوشتی که هر روز زنان ما مورد خشونت قرار میگیرن، زنان ما در قرا و قصبات مورد خشونت های لفظی و شکنجه های روحی قرار میگیرن، آیا ما به این سرنوشت خود بعد از صلح هم خواهد بودیم؟ این مسئله های نگران کننده در زنان افغانستان است. لطف کردین دوباره برمیگردیم. مهمه مسئله مخکی ورته از حرمتی سه بشاره وکرم، یا موږ د دوهې تړون هوکړه لرو او بل د ترکیې د ناستې طرحه وه. بې له شکه د ترکیې ناسته داسې یوه اډانه درلوده چې دا د افغانستان مسلې په نړیوال ډیالوګ باندې بدلوله، د ملګرو ملتونو تر نظارت لاندې د مهمو هیوادونو په ګډون د افغانستان د راتلونکي په اړه یوه ناسته چې په هغه کې د طالبانو تحریک و حکومت هم برخه ولري. یعنی معنای بیاکتنه و د دوهې پر دې پروسې باندې، او تر دې دمه هم د زلمی خلیلزاد وروستۍ وینا هم دا وه چې په دوهې باندې اوس هم بخښنه غواړم د ترکیې په ناستې باندې اوس هم کار روان دی، داسې نه ده چې دا مسله بیخي نفیه شوې ده. د افغانستان د حکومت او د مصالې د عالي شورا دریست د دې دواړو پروسو په هکله څه دی؟ ځکه چې پلاوی دوهې ته تللی. بله، آیا ترکیې ته مینه ډېره زیاته ده که د دوهې پروسې ته؟ ها، دلته خو یو هغه تاریخي موضوع چې خلیلزاد صاحب پورې اړه لري هغه دی چې موږ د ډاکټر صاحب نجیب په وخت کې هم د مصالحې او د سولې لپاره بلنسوان دلته د یو درنیمګړي پایس باندې همدا سفرونه کول. که د کیلومتر په حساب کړو نو هغه به ډېر زیات مزلونه کړي، ډېر سفرونه به یې کړي. اوس هغه وظیفه متاسفانه داسې چاته سپارل شوی دی چې فکر کیږي چې زما په شخصي نظر البته چې دغه ماموریت چې ده ته سپارل شوی یوازې دی چې سفرونه پکې کوي، کم معمالي جنبه نه لري. یو دویمه خبره دا دی چې دا مهمه نه ده چې کمې خبرې دې کامیابې سي، افغانانو ته کامیابې خبرې پکار دي. دریم نظر دا دی چې د حکومت نظر به دي کې صحیح چې کاش د دولت یو څوک وایي تاسو ته جواب دی. مصالحې عالي شورا خو همغه یوه خبره ده، د دولت یوه برخه ده نو طبعا. خو زه د مصالحې عالي شورا متاسفانه یا خوشبختانه وایم چې استازی هم نه یم. زه په هغه برخه کې چې دوی سره کار کوم هغه تقریبا په دې پورې اړه لري چې څنګه وکولی شو د انسجام په برخه کې کار وکړو. زموږ شخصا زما هغه طرحه چې په دې برخه کې ده هغه دا دی چې یو خو موږ له وسلوالو مخالفینو سره سوله کوو، بل دا دی چې زه هېڅ واقعا په دې باندې موږ او تاسو ستړي شوي نور خسته شوي یو، ډېر نږدې شي بیا د سولې خبرې په یو معما بدلې شي. موږ حیران پاتې یو چې څنګه دومره خبره نږدې شي بیا ډېره زیاته بېرته لرې شي. یو ټویټ کولی شي چې د پخواني ولسمشر ټرمپ د سولې خبرې بېرته جنجال ته بوزي، د دوهې
هغه څومره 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 تفاهمات شوی هغه په صفر کې ضرب شي دي. مثلا ټول امادګي د ترکیه کانفرنس ته ونیول شي، بیا یو غاړه یا یو لوری ناظری، دا ټول هغه څه دي چې فکر کیږي چې زه د یو افغان په توګه کولی شم وایم چې د سیمې او د نړۍ لوی لاس په دې کې شته دی. فکر نه کوم چې په افغانستان کې د طالب سره د سولې په خبرو کې ډېر زیات تناقضات او خلک ورسره مخالفت وښیي. افغانان ډېر زیات علاقه لري. نه، یو د سولې مسله ده، یو د سولې میکانیزم، د سولې د راتلو لارې چارې، د سولې پیغامونه خلکو ته ولسته، کنه دا ارزښت لري. په ډېرو شیانو کې، په ډېرو حالاتو کې لدی خو موږ د دې غبرګونونو شاهدان نه یو. مثال د دې ترکیې د ناستې په اړه خبرې ډېرې کېدلې، خو وروسته وروسته د افغانستان د حکومت له خوا داسې یو حرکت ولیدل شو چې موږ آمده یو پکې برخه واخلو. اوس د ترکیې د قواو د پاتې کېدو مسله مطرح ده چې د کابل هوایي ډګر امنیت وساتي. تر اوسه پورې د افغانستان د حکومت، مثال د موسالی د عالي شورا، د دې دغه ارګانونو دریځ نه دی معلوم. طالبانو وخت ویلي دي چې موږ مخالف یو، پاتې نه شي. لکه مخکې مې چې یادونه وکړله، زه کولی شم د یو ځوان په توګه نظر ورکړم. زه تر ټولو زیات افغان لورې هیڅ نه ملامتوم، حتی که طالب ته موږ افغان وایو هم هغوی هم نه ملامتوم. هغه څوک چې دوی سره یې تفاهمات کړي دي هغوی باید ژمنتیا ولري، هغه څوک چې دوی ملاتړ کوي د پردې تر شا هغوی باید په دې کې ځوابګوی اوسي. زه فکر کوم چې اوس هم د وسلوالو مخالفینو یا وسلوالو طالبانو سره خبرې د ګاونډیو له خوا نه سبوتاش کیږي، هغوی ورته پلان ورکوي. زه فکر کوم چې که امریکا وغواړي په افغانستان کې سوله راشي ډېر زر راوستی سي. زه فکر کوم لکه څنګه چې ترکیه علاقه لري چې د کابل میدان هوایي ورته وسپارل شي، او په نن وروستیو خبرو کې چې په ناټو کې ترسره شوي دي هغې کې دا هم ویل شوي دي چې موږ پاکستان نه مرسته غواړو. موږ په افغانستان کې یو ښه داسې یو چا ته اړتیا لرو چې ښه پالیسي ولوبوي. نو موږ داسې څوک په افغانستان کې نه لرو چې یا ښه پالیسي میکر اوسي او یا هم د پالیسي د تطبیق لپاره ډېر ښه ډیپلوماتان ولرو. فکر کیږي چې د سیمې هیوادونه یې لري، د خپلو هیوادونو په نفع ډېر څه کړي دي. د افغان حکومت نه د ولس تقاضا دا دی چې وکولی شي ډېر رسا دریځ ولري. د ولس تقاضا له هغې اړخ نه هم دا دی چې موږ د ترکیې کانفرنس چې یو ډېر برخلیک ټاکونکی کانفرنس و هغې کې باید موږ ډېرې ښې لاسته راوړنې لرلی وای، خو هغو خلکو رد کړ. نو بیرته که د دوال له لوري څومره نږدې کیږي یا لرې کیږي، په دې کې مستقیما د امریکا لاس هم شته. امریکا نه تمه دا کیږي د یو داسې چا په توګه چې له طالبانو سره یې تفاهم کړی دی چې افغان امنیتي ځواکونه افغان ولس دوی ته په خوله کې ور نه کړي. نو دلته د ولسوالیو سقوط د افغانستان د ولس یوازنۍ ستونزه ده چې موږ اوس هم اندېښنه لرو چې که کله تفاهمات کیږي ولې ګونګ او داسې تفاهمات وي چې هغه د ولس په ګټه نه وي. نو بیا هم دې ته راځو چې څنګه کولی شو د یو دوامداره سولې لپاره په داسې میکانیزمونو کار وکړو چې هغه واقع بینانه وي. موږ تر اوسه لکه هغه په لوټه باندې پښه ایښودل او وخت وتلل دي. په واقعي معنا کلکه اراده، قوي میکانیزم، رسا پلان او سولې ته د واقعي رسېدو لپاره زه فکر نه کوم چې هیڅ لوری کار. مهرباني زرمتی صاحب، خبره د ترکیې د ونډې وه. اټکل دا و چې امریکا غواړي ترکیې سره هغه خپل اړیکې بیرته را جوړي کړي، ځکه چې د دوی د اړیکو تر منځ هغه د ګولن پورې منصوبې کودتا نه وروسته ستونزې رامنځته شوې. نو دوی غوښتل چې په ترکیه کې دا غونډه جوړه کړي چې هغې سره مخالفت وشو. مثال د سیمې هیوادونو لکه د روسیې او پاکستان نوم اخیستل کیږي چې دې غونډې سره یې مخالفت کړی. اوس بیا ترکیه په یوه بله بڼه په افغانستان کې د ناټو لخوا مطرح کیږي چې مثال د کابل د نړیوال هوایي ډګر امنیت وساتي او د دوی پوځونه وي چې طالبان ورسره مخالفت ښودلی. د امریکې او د ترکیې او د ناتو نوې ملګرتیا او د دې سیمې هیوادونو مخالفت څه پیغام لري؟ افغانستان یو ځلې بیا د دې سیمې او د نړۍ د هیوادونو د ناسالم رقابتونو ښکار نه کیږي؟ ښه وګورئ، هغه د ترکیې مسله خصوصا د امنیت په خاطر، ځکه غونډه وه د ناټو او په هغه کې هم خپله د ترکیې رئیس جمهور اردوغان ته وویل چې له بایډن سره ډېر ښه دوستانه ملاقات درلود، او همداراز د کابل د نړیوال میدان هوایي په اړه د امنیت په اړه هم بحث وشو، ولې توافق
تروسه نه دی رسیدلی د سه انګیره نشته چې دی علاقه مندي خي چې دی به ورسیږي که به ونه رسیږي ترکیه واقعا علاقه مندي خي کنه خي چې دا مسولیت واخ دی ځکه اردوغان سرګندونی خي چې غوی علاقه مندي لري د ناتو سرګندونی هم خي ځکه چې دا مامور ځکه ترکیه دلته په داخله او په دیشلو کلو کې یعنی د ناتو یو فعال د غړي په حیز باندې او دلته چې ټول ناتو کوم ځواکونه او یو دی دلته پاته کیږي دا بد دی د خبر هم ډیر سخت دی او دا امدار ځکه چې اوس په اسلامي هیوادونو کې ترکیه هغه هیواد دی چې تر ډیره حده هغه دی اسلامیزم هغه شعارونه هم ورکوي او دوی غواړي چې دغسې اول ته بیا روابط له طالبانو سره خصوصا د اخوان المسلمین سره او له طالبانو سره بیا د ترکیې روابط له پاکستان سره دا به څومره کړکېچن سي یا څومره به دا خراب سي نو تر اوسه بحث ورباندې راولی تر اوسه کاملې نتیجې ته نه ده رسېدلی پاتې شو د نړیوالو ځکه دا سفرونه چې خلیلزاد هم کېږي دوی غوښتل چې د قطار هغه موافقهنامه چې ده دا چې هر څومره زر یو نتیجې ته ورسېږي ول دلته د نړیوالو یا د سیمه ییزو هیوادونو هم رول ډېر مهم دی نو په همدې خاطر دی چې خلیلزاد غواړي چې هغه نسبي اجماع چې رامنځته شوی دا نوره هم وغځوي تقویه کړي خصوصا د هند هند واس تقریبا شلش په مخ کې دی هندي چارواکو طالبانو سره اړیکې نیولې دي چینایان غواړي طالبانو سره اړیکې ونیسي دغه یعنی مخ کې د علاقه مندي دومره نه و وس د رومي زنه انډیان راځي د هغه طالبانو سره اړیکې نیسي نو دا خبره ده چې زموږ د سیمه هیوادونه همزای هیوادونه دی باید ک مخ کې د دې دانیتو چې په ګټي په یو جګړایز افغانستان کې خوندې پاتې کېدای شي دغه اوس باید د کوشش وکړي چې سولایز افغانستان کې خپل ګټي خوندې وساتي او افغانستان د دې هغه شخصي یا متغرزو روابطو سي دي لري خپل منځ کې یا میدان ونه ګرځي هدف مې دا دی چې دوی باید داسې فکر ونه کړي چې راځي خپل هغه کوم کانفلیکټ یا منازعات خپل منځ کې سر لري راځي په افغانستان کې دا سر وپالو له دغه وروسته دوی باید کوشش وکړي چې په دې کې دوی دا غواړي نو دا ور چې کوم دی بل کړي دا بده سرحدونو ته هم ورورسیږي او بل خبره لکه مخکې چې اشاره او توسو دلته په داخل د افغانستان کې هم د سیاسيونو ترمنز د هغه د واک چختنانو ترمنز د یو قوي اراده د سولې په اړه وجود نه لري تاسو ګورئ چې د ارګ او سپیدار ترمنز د سرنګ په کوم جوړښت باندې سر رامنز سي د ترمنز هغه توافقنامې پر اساس باندې سرنګ سر رامنز دلته ګورئ مخکې موږ د سولې کمیسون لارل به د سولې وزارت سو وز د سولې مصالحې شورا جوړ سو دا د ځان د خبرې او کارونه پیدا کړي د یو مسؤلیت ولري او لاسترای وړاندې تر دانه نور زی پوری د یو ځوان په د دې را میدان ته چې دی یو واحد تر هغه وړاندې کړی وي د قطر له خبره درې دې ستر هي سره غکړي له درې دې څخه دوه دا جوړ کړي وسله پیغام چاغه کوم مرحله ته ورسید دا صرف یو سمبولیک هغه دی چې مشر هم دا صرف ته ډیره هدا تشریفاتي باندې درلو دلا دی خو ته هم د سکسان دی لیدلې دي چې هغه د ارګ لخوا د سولې خبرات سپومر کې د ډیپلوماسي یا د خبراترو تجربه نه درلو دا نو دوی هم ته ډیره هدا کوشش وس پتیرو کې کړای دی چې ما وبخړي کې او مايان ونسي نو دغه وروسته باید دوی کوشش وکړي چې په یو واحد دری سره ځکه دلته جګړه روان ده هر ورځ افغانان وزل کیږي ولس له راز ورځ بدبختۍ سره لاس ګریوان ده او دا یعنی دغه حالت څخه موږ باید ووځو استدلال دا دی خصوصا د ډیرو هیوادونو لخوا او دغه راز دننه د مثالی عالي شورا مشر هم دا خبره کړې وه چې د دې خوانه خو یوانه دوه طرحې هغې خوانه خو یوه طرحه راووځي خود یعنی هدف داره چې دا تقریبا له درې دېرشو دی دیم داسې دا دوه یا درې دا مهمه نه ده واحده طرحه رامنځته سي او هلته سي ولاړ سي تاسو وګورئ چې دوی هلته ځي بیا بېرته راځي یو یو څه وایي بلې بل څه وایي یو یې زه له جمهوریت څخه دفاع کوم بل وایي زه له خپل حزب له ادرس څخه غږېږم یعنی د دې هغه موازنه د طالبانو په مقابل کې سي ځکه یو واحد دریځ ده ډېره کته ده دا موازنه نه ده سره برابره سي کله کله چې موازنه نه وي سره برابره نو څنګه کولی شي چې مثلا له جمهوریت څخه دفاع وکړي دوی ته دا ډېره یعنی ځکه ده چې یعنی خاندونه رامنځته شوي دي ترمنځ او دا پروسه له خان سره مخامخ کړي قبلا شما اشاراتی داشتین که ما زنایی داریم که در وزارت هستند در پروسه سال هستند در پارلمان هستند در کنار شویی پرسش طبعا مطرح میشه که این زنا تا چه حدی تانستن نمایندگی بکنن و مشکل و خواستای زنا را خصوصا در پروسه سال با جدیتش مطرح بکنن عزیز چقدر مطمئن هستین؟ خب اگر بر بگردیم یا سیر داشته باشیم بر گذشته وقت ما از یک دوری که گذشتیم واقعا زنای افغانستان حق
ایران نداشت که اینا برن مکتب حق انتخاب نداشتن و ما وارد یک سیستم نوپایی که در افغانستان شدیم که همان دموکراسی هست و در این سیستم ما زنها را واقعا قوی پیدا کردیم و زنهای افغانستان در این دو دهه ثابت ساختن که واقعا میتونن در اجتماع کار بکنن. با معذرت، یکی امی به اصطلاح دستاوردهای یک پروسه هست نه؟ بله. یک پروسه آمد، مکاتب باز شد، دخترها و پسرها همه رفتن به مکاتب، بعضی زمینه ها مساعد شد. درست تصور دستاورد پروسه باید بخونیم نه؟ بله. اما از یا سوالی است که تا چه حد استفاده از امی به نفع زنها صورت گرفت؟ در روند صلح چقدر مطمئن هستین که نمایندگی درست و واقعی از زنهای افغانستان صورت میگیره؟ خب انتخاب و کسانی که به نمایندگی از زنان افغانستان در نشست ها که انتخاب شده بودن واقعا تا جای نمایندگی از حقوق زنان، اما این زنان افغانستان که آنچه پیشتر اشاره کردم قربانی اصلی جنگ بودن، اینا نمیتونن که با چند خانومی که انتخاب شده اینا نمایندگی از زنان افغانستان کنه، از 60% نفوس زنان افغانستان بکنه. اما زنانی که در نشست ها انتخاب شدن واقعا زنان توانمند هستند، زنان هستند که گرمی و سردی روزگار افغانستان را دیدن و توانستن تا حدی بتونن از زنان افغانستان نمایندگی کنن. اما برمیگرده باید در بین زنان افغانستان وجود داره طرح اتفاقی؟ خب طرح ما در سطح داخلی ما یک طرح واقعی نداریم که ما پیشکش بکنیم، چرا که ما هنوز مشکلات های داخلی ما وجود داره، چی برسه که به زنان افغانستان. دیدها در مورد زنان افغانستان فرق میکنه، یک تعداد زنان افغانستان به عنوان یک سمبول میدادن نه یکی یک نقش اجرایی داشته باشن. حالا بر به این میگردیم که ما بیشتر باید به زنان افغانستان حق اجرایی را بدیم، حق تصمیم گیری را بدیم، چون زنان افغانستان میتونن در یک محلی کوچکشان بیارن، در یک سطح بزرگتر بیارن و یک سطح بزرگ کشوری بیارن. اما متاسفانه که بیشتر شعارهای سمبولیک بوده، زنان افغانستان به عنوان یک نماینده های سمبولیک انتخاب کردن که تا بتانن آنچه که سازمان هایی که به دفاع از حقوق زن ها هستن اونا حس بکنن که اینا ارزش میگذارن به حقوق زن و پابند هستن به ارزش های دموکراتیک یک زن. اما حکومت افغانستان واقعا تلاششان برازی بود که زنان افغانستان وارد یک سیستمی بشن و اینا زنان افغانستان از خودشان یک طرح داشته باشن و گرچه در این عرصه کارهای زیاد مثبت هم صورت گرفته، ما نباید که همیشه پوینت های منفی را اشاره بکنیم، پوینت های مثبت هم بوده، زنان افغانستان طرحهایی را پیشکش کرده. ولی اینکه برمیگردیم طرف مخالف ما آیا باورمندیشان به حقوق زنان هست یا خیر، این را نشست مسکو به صراحت معلوم کرد بر مردم افغانستان که اونا هیچ علاقه مندی بر حقوق زن ندارن و دیدشان هم دید سابق هستن که زنان باید در خانه باشن و خانه نشین باشن و تصمیم گیرنده امو جامعه مرد سالار و مردها باشن. خب عالی، تدبیری که زنهای افغانستان روی دست دارن چی هست؟ شما میگین جانب مقابل اعتقاد نداره به حقوق زن؟ بله. خب در تدبیر اینجا برمیگرده که حکومت افغانستان یک سیستم و یک پالیسی را باید در نشست در مذاکرات پیش روی دست بگیرن، نگذارن که نگرانی ها و یا حقوق زنان قربانی تفاهم های سیاسی بین حکومت و طالبان شد. اینا باید یک پالیسی دقیق داشته باشن، نگذارن حقوق زن و حقوق اطفال و حقوق ادبای افغانستان زیر سوال بره. اینا گرچه تفاهم، شما فکر بکنین که صلح به یک نحوی آمدنی شاید باشه، نه در سالهای نزدیک و یا در سالهای دور، ما فکر بکنیم که یک روز بالاخره ما شاید یک صلح خواهد بودیم، ولی ما چگونه ظاهر بشیم در این صلح؟ در این صلح باید صلح با تضرر بخواهیم وارد بشیم یا صلحی که ما باید از یک اریکی قدرت باید وارد شیم؟ نگذاریم که کشورهای منطقه‌ای ما، کشورهای همسایه ما برای تفاهم‌های برسن که ما را قربانی، مردم افغانستان قربانی خواسته های خودشان بکنن. اینجا مسئول حکومت افغانستان هست که با اراده بسیار قوی تصمیم بگیرن و مشکلات های داخلیشان حل بکنن، خصوصا در عرصه حقوق زنان که قربانی اصلی حوادث هستن، اینا را باید مد نظر بگیرن و یک پالیسی بسیار دقیق و یک برنامه بسیار دقیق وارد مذاکره شون و حقوق زنان در اولویت کارشان باشه. مهربانی، به دست حال که چه
هغه خارجي ځواکونه په وته دي او د زورمتی صاحب وینا دا و چې د جولای په میاش کې د دوی هغه د وتلو پروسه بشپړیږي. ادعا داده د ناتو د امریکای چې مونږ افغان حکومت سره مرستو ته اقتصادي مرستې یا هغه مالی مرستې دي، اوس د اقتصادي مرستو خبر هم کیږي چې یعنی په اقتصادي پروژو باندې به هم کار کیږي. دا څومره کولی شي ضمانت د دې ولري چې مثال نظام ساتل کیږي؟ حال دا چې مونږ ګورو هر ورځ په نظامي ډګر کې بدلون راځي. ولسوالۍ دي د ورځې څلور پنځه درې ولسوالۍ سقوط کیږي، خبره کېدی شي پنځه دېرش ولسوالۍ ته رسېدلي وي په دې یوه یوه نیمه میاشت کې چې عملاً سقوط شوي دي. دلته زما په اند د اقتصاد د برخې د یو محصل په توګه یا د یو استاد په توګه کولی شو وایو چې په دې مرستو کې لکه پخوا غوندې که مرستې بېرته خارج ته ځي نو هغسې مرستې به نظام هم ونه ساتي او هېڅ به ګټه هم ونه کړي. که شفافیت وي، روڼتیا وي، نو امکان لري چې یو څه ګټورې تمام شي. د دې تر څنګ موږ ته په کار دا دی چې ډېر زیات په پردیو مرستو تمرکز هم ونه لرو. افغانان باید خپله طرحې وړاندې کړي د خپل اقتصاد د غنامندۍ لپاره، د خپل هیواد د خودکفایۍ لپاره. موږ به تر کله او تر څو پورې دې ته ګورو چې ناټو شته او که ناټو لاړه یا چین راغی بل هیواد لاړ. زما په اند د دې لپاره په کار دا دی چې موږ په ذهنیتونو کار وکړو. زمونږ معرف ډیر زیات زیانمن شوی، ډیره زیاته سرمایه‌گذاری او پانګونه غواړي معرف. زمونږ هر فرد یا د معرف بچی بچی باید داسې ذهنیت ولري چې د افغانستان د خودکفایي ذهنیت وي. دوی ته باید د جګړې ضد ښودنې وشي، دوی باید په ملي فکر راټول شي. شخصي او هغه سلیقوي برخوردونه چې په معرف کې شته دی، دا موږ لا هم د جګړې دوام ته پرېږدي. نو زما په اند ډیره زیاته فکر او پام باید په معرف باندې وشي. معرف کولی شي چې په اوږدمهاله کې د افغانستان یو تصمیم نیونکی داسې قشر اوسي چې موږ به بیا دې ته اړ نه یو چې بهرنیان د موږ سره مرستې وکړي په اقتصادي برخه کې یا په سیاسي برخه کې. پاتې شو د صورت حال ته که بهرنیان وځي او دلته د مرستو په نوم باندې یو څه بیا راپرېږدي او دلته جګړه اودیږي، نو داسې مرستې بیا فکر نه کوم چې افغانانو ته ډېرې مطلوبي اوسي. زما په اند ناتو تازه ځینې اشارې لري، هغه وایي د مهمو تاسیساتو په ساتنه کې هم موږ مرسته کوو. د دې خبرې معنا څه ده چې د لویو اقتصادي پروژو امنیت به دوی ساتي په کومو امکاناتو؟ تاسو وکتل نن د ډېرو بدو پېښو شاهدان وو چې په ډېرو ولایتونو کې موږ د ولسوالیو د سقوط او یا هم د هغوی د تعمیرونو د اور سیزلو او د بم ورته ایښودلو پېښې موږ لرلې. زما په فکر لکه مخکې چې د پاکستان سره د افغانستان د کونړ په برخه کې موږ ستونزه لرله، له هغې خوا راکټي برودونه راتلل او دلته مخالف امریکا کم عکس العمل نه خود، فکر کیږي چې په داخل کې هم دغسې یو دوګونی چلند وشي. زما په اند که بهرنیان په افغانستان کې داسې یو پالیسي خپره نه کړي چې هغه د افغانانو په خیر وي، نو فکر کیږي چې دوی به هم له غټ مشکل پالیسي د افغانستان افغانانو طبعا اول خدا دی چې دغه د سولې خبرې باید ګړندۍ شي. بل هغه مرستې چې کوي هغه باید په داسې شکل نه وي چې نمایشي اوسي او یا د جګړې دوام په افغانستان کې موږ تاسو په خیر هم نه دی او دلته دوی په خیر هم نه دی. دوی پالیسی باید داسې را بدله شي. ګومان نه کوي چې خارجیان هم ځینې ستونزې لري. دوی د ترکیې ناسته طرحه کړې وه، ډیزاین کړې وه همدې لپاره، خو هغه رد شوه. یا خو د سولې په برخه کې دوی ستونزې دي چې دوی یا اراده نه لري یا مقابل لوری په دوی باندې لاس بره دی. یو دا دی چې د افغانستان سره د مشارکت او د ملګرتیا خبرې دوی کوي. دوی کوم امنیتي ستراتیژیک تړون چې افغانانو سره کړی هغه نه شو عملي. تاسو ګورئ چې دغه اوس دوی وځي هم افغانانو ته یوازې هغه کنډوالۍ ورپرېږدي، خپل تجهیزات باسي، چې دا د نورم خلاف یو کار دی. زما په اند بهرني هیوادونه که افغانستان سره د نورو هیوادونو په وړاندې دا ضعیفوي یا د وسلوالو مخالفینو په وړاندې افغانستان ضعیفوي، دوی به یو تاریخي مشکل افغانانو ته هم جوړ کړي او دوی لپاره به هم یو ستونزمنه موضوع وي. په لویه کې په کار دا دی چې امریکا هغه څه چې وایي صداقت پکې وکړي. څومره چې لیدل کیږي دوی په 2011 کال کې همدا ویل چې موږ وضو بیا لاړل نه، 2014 کې هم دوی وایي چې موږ وضو بیا لاړل نه، په 2013 کې هم دوی کوشش کوي چې وضو لاړ نه. دا د اوس هم د وتلو خبره کوي، خو بیرته د کاسې تر شا بیرته دا موضوعات هم شته دی چې نیمه کاسه موجوده ده. بنان موږ وایو چې هغه پالیسۍ چې د افغانانو لپاره یو د تور سیاست له امله رامنځته کیږي د هیچا په ګټه نه دي. واقعیت دا دی چې موږ باید په اوسپنیز هوډ سره داسې پالیسي غوره کړو چې هغه په دروغ ولاړه نه وي، واقع بینانه، عملګرایانه او داسې پالیسي چې د ټولو په خیر باندې. مهرباني زرمته صاحب، ناتو تازه وایي چې په قطر کې د افغان پوځیانو د روزنې یوه پروسه پیلوي.
یعنی دغه روزنه چې دلته داخل کې روانه وه هغه به قطر کې وي دا د ناتو نوې څرګندونې دي د مالي مرستو ژمنه ده د افغان پوځونو سره د مرستو ژمنه ده د اړتیا په صورت کې د عملیاتو ژمنه ده چې که چېرته مثال د امریکې ګټې چیلنج کېږي دوی به عملیات کوي او بل شي ته چې صافي صاحب اشاره وکړه هغه دا ده چې کیدای شي اوس هم د وتلو بشپړه او پوره پوره اراده نه وي کسی هم چې تاسو ډاډ لرئ چې جولای تر څلورمې پورې تاسې ویلي ووځي ګمان نه کوئ یوه د بیا کتنې پروسه پیل شوې ده په ډېرو هوکړو باندې ګوري یو هغه څه دي چې ویل کېږي یعنی واضح ویل کېږي یو هغه څه دي چې د پردې تر شا یې یعنی پټ یې بحثونه ناټو خو تر یعنی کله ډېرې څرګنده ځینې ضد و ناقص خبرې په دې شلو کلو کې کړې دي چې وځو نه وځو څه کوو څه نه کوو بېلابېلې ستراتیژیګانې د افغانستان په اړه وضع کړې دي دوی خو هغه د کوم قرارداد یا د کوم هغه هوکړه لیک چې له حکومت سره لرل تر 2024 پورې دوی مکلف وو او بیا په د اوباما په وخت کې په 2018 کال کې دوی ویلي چې 4.28 میلیارد ډالر به بیا ورکول کېږي نو هغه بیا رالو دریو ته بیا وس د 300 میلیونه نور هم ور اضافه کړو د هغه د اخباره نو دا ضد و ناقص تصمیمونه دوی تر اوله تر اخره نیولي اوس هم دوی کوشش کوي چې مخ وځو مخ کډی بار کړی دي نو تشویش اندېښنه د زموږ دا ده چې خدای ناخواسته داسې نشي چې دوی هم وځي او دلته دغه یو څه نه څه کومک چې مرستې چې کېږي دا ورکړي او د طالبانو او د حکومت تر منځ دلته جګړه نوره هم پراخه شي افغانان په خپل منځ کې جګړې ته اوس خو امید دي یو سولې شته چې یو سوله به راځي خبرې اترې نه دي بندې شوې کله چې خبرې اترې بندې شوې نو بیا په هغه وخت کې بیا جګړه ډېر شدت اخلي زه وایم خبرې نه دي پیل شوې زرمتای سي هغه خبره چې شوې ده هغه کومه ده خو ګور یعنی دا داسې نه ده چې خبرې بیخي قطع دي اوس هم د کوم پیل شوې نه دي هغه دی ګورئ پیل شوې خبرې یعنی تاسو وګورئ چې هلته پلاوی ټاکل شوی دی که ښه دی که بد نه دی نو دې خوا او دهغه خوا وخت ورباندې ضایع کېږي کومې تر اوسه اجنډا نه ده معلومه اجنډا مفقن نو خبرې څنګه پیل شوې یعنی داسې نه دي چې هېڅ یو پلاوی شتون نه لري خبرې باندې بل سره یې کتلي دي د اختر مبارکي یو بل ته ورکړې ده صحیح ده نو دا خو خبرې نه دي زلمی خلیزاد اوس دلته راغلی دی چې تاسو باید دا سفرونه چې کېږي دا یو څه شتون لري داسې نه ده چې مطلق هېڅ شتون نه لري خبرې ختمې شوې کله چې خبرې ودرېږي هغه د ډیپلوماسۍ یو معقوله ده نو بیا دلته جګړه شدت اخلي بیا د ډیپلوماسۍ جګړې شدت اخیستی دا خو لسوالۍ دا خو داسې نه ده چې اوس دا اوس جګړې شدت تقریبا وګورئ په 2018 کال کې 2019 کال کې تر دا نن ورځې پورې د جګړې ګراف نه څه دی داسې پیښې شاهد و موږ تاسې شاهدانو چې مثال په یوه نیمه میاشت کې 15 لسوالۍ سقوط کی داسې جګړه تا د 2003 څلورم کال نه تر نن پورې لیدلې و ولایتونه سقوط شو تاسو ګورئ چې د سند چې یو خلص والی د ولایتونه سقوط شو چې یعنی مرکز د کندوز کې راځي وای سقوط شو کندوز او غزنی تاسو ګورئ هلمند د لشکړګاه تر اور رسیدل بیا برته دغه مثلا ونیورس دا شتون لري دا به تر یو پوری چې مثلا موږ یو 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 خبرو تر میسته نه راګرځو برته خبرې خپل منځ کې نه کوو سولې ته نه راځو یو سولې ځه لار نه شو پیدا کولای نو دا حالات به ادامه پیدا کوي نو موږ تشویش هم دا دی چې نړیوالو څخه غواړو له متحد څخه غواړو د سیمه ییزو هیوادونو څخه چې هغه کوم غواړي چې مثلا خپل اقتصادي ګټې په سوله ییز افغانستان کې وساتي په دغو باندې موږ غږ کوو چې پریدی نن یعنی تر کله به د افغانستان په دسي ور کې سوځل کیږي راځي تاسو مثلا طالبانو سره له حکومت سره له امریکایانو سره که امریکا لکه مخ اشاره ورته وسو وګورئ دلته سوله کیدای شي دلته اراده وجود نه لري دلته دسي دی چې نو خو تاسو خپل دا خبره تایید کړ چې امریکای غوښتل د په ترکیه کې غونډه وشي هغه د قطر تر چت هغه په دې معنی دسي نو چې قطر هغه هوکلیک یعنی لغوه کیږي یا یو خاطر کې قطر تر چت نه دی کې تر هي چیلنج کیږي رات کیږي نو څنګه به عمر امریکا امریکایانو غواړي چې قطر وسکور امریکا غوښتلې نو وس بسول راغل سره کوم د قطر هوکلې دوی سره کړي او باید ټول ماده عملي شوی وای هر خوا چې مثلا پیږي کې سرغړول او څخه کړي وای باید واضح شوی چې کومه ډله ده حکومت ته طالبان دي امریکایان دي څوک دي دوی خپل منځ کې دا نه وای تر اوسه پوری هم صرف د سفرونو باندې دي یعنی ډېر تاکید کوي دوی نه دي غوښتل چې دوی وغواړي دا سبا ته د سولې راځي بندیان بم خلاصيږي حکومت بم کوم سرغړول چې حکومت کوي یا سر پیچ کې غته به هم غته څنګه نه کوي طالبانو ته هم وایي چې جګړه مو شروع کړي دا باید جګړه لار یعنی حکومت او طالبان دواړه
د امریکای خبر اصل پسلو کی منی امریکوی داس باور لري طالبانو خپل وکړل د ثابت او امریکای حکومت سچ امریکا و هغه سکه ځکه څوک چې امکانات د تور کوي مادي امکانات د در کوي لاول تر اخله د غټور سہولتونو ته مساعد کړی دي دا چا ورته ور کړی دي مالمدار چې امریکایان دی او هغه دي یو بل شی هم ګوري چې د خزو ته تاسو اشاره وکړه د خزو هغه حقوق یا اوس هم پس له شلو کلو متاسفانه او ام سي خور هم کړی دل لکه په 2014 کې په پنځم کې په شپږم کې دغوم را کړی دل مورم دغوم را کړی دل خورم دغوم را کړی دل تاسو ګوري کته تاسو ولاړ سي دایکونډي ته ولاړ سي هرات ته ولاړ سي هلمند ته ولاړ سي خځه قرباني ورکوي ولې هغه ټول افغانستان هم کابل نه ده دا کوم کسان چې دغه سل نفر خځې دي کله د سولې پسترخان کې هم دی ناستي کله د جګړې پسترخان کې هم دی ناستي دا هغه د نمائندګۍ د خځو څخه نشي کولای دغه کسان دي چې دوی ازمویل شوی دي دوی نه پیغام چې چا ټاکلی دي حکومت په ټاکلی و نمائندګۍ هغه مر چې نن ورځ متاسفانه ځوانان نمائندګان نه لري په د سولې خبرو کې یو خواته ساتل شوی هر چې قرباني ځوانان ورکوي هغه مر خځې هم قرباني ورکوي من نه حرف زرمتی سیبی بود که اول همین نمایندگی نمایندگی زنان نیست به هر حال اگر اطمینان حاصل نشه که واقعا دفاع میشه از حقوق حقوق زنان و ارزش ها چی واقعی خواهد شد؟ خب اگر حقوق زنان یعنی در مذاکرات و در همه عرصه ها مورد نظر قرار نگیره ما متاسفانه باز شاید یک جنگ های قبلی خواهد بودیم و هم در گذشته زنان قربانی دادن من فکر میکنم که در آینده هم قربانی خواهد دادن خب آنچه که آقای زرمتی اشاره کردن که زنانی که نمایندگی نمیتونن از زنان افغانستان خب اینا بس اینجاست که طرف مخالف اصلا هیچ زنی را در مذاکرات قبول ندارن الا که در نشست مسکو اگر شما اطلاع داشته باشین که خانم هایی که دولت جمهوری اسلامی افغانستان پیشنهاد کرده بودند در مذاکره از او جمله خانم ها فقط خانم سرابی را اونا انتخاب کردند که من نمیدانم که روی چی مسئله خانم سرابی را انتخاب کردند حتی خانم گیلانی را اونا قبول نکردند که اونا در مذاکرات بیاین و از نمایندگی از زنان افغانستان صحبت بکنن بر ما اینجا مسئله اینجاست که ما با کدام طرف با کدام گروه ما میخواییم صلح بکنیم و دیدگاه اونا چی هستن دیدگاه اونا نسبت به زنان یک دیدگاه من نمیفهم که زنان افغانستان اصلا به عنوان یک انسان قبول ندارن اونا ما چی بسا که برسیم به اونا به یک صلح پایدار به یک به یک صلح باثبات در افغانستان حالا بر نحوه که حکومت افغانستان پاسدار حقوق زنان بوده ما دستاوردهای اخیر ما نادیده گرفتن نمیتونیم ولی مشکلات ها وجود داره مشکلات ها در یک کشوری که در جهان سوم هست کشوری که سالها را جنگ دیده ما نمیتونیم که به یک شبه به همه امکانات برسیم اما ما انتظار از این داشتیم که پولهایی که در افغانستان خصوصا در عرصه حقوق زنان افغانستان آمدن اینا باید در عرصه بنیاد سازی حقوق زنان افغانستان و در عرصه رشد زنان افغانستان باید به شکل درست و نوع احسنش کار گرفته می شود اما متاسفانه مشکلات زیادی وجود داشت یه جمله که رتا بوهی چه انگیره نتصده ثبات خاطر آوانیو جوریدو خاطر آوانیو که کورنه جگری او هغه حالتونو ته چې په 29 کال کې رامنځته شول که په داخلي کچا ملي اجبار رامنځته شي منطقوي او بین المللي سطحه باندې د افغانستان سولې ته صادقانه فضا رامنځته شي ښه لور ته روان یو که د افغانستان د معزلې د دوام لپاره هڅې وشي خو داخلي وضعیت هم معلوم دی موږ په ناڅرګند حالاتو کې نه یو داخلي وضعیت هم معلوم دی اجماع کیسه ما غدا معلومه ده د دنیا ارادي فرصت دادی چې د سولې لپاره هڅې دي او بد چیلنج دادی چې مشکلات امنیتی هم شته خو زه د یو ځوان په توګه د دغه مازلې د دوام د تر دیو داسې چا په توګه چې دوام طرفدار نه یم از ما انګیرنه دا د ایرازي په پوهنیز نظام کار وکړو تر څو 50 کاله وروسته سولې افغانستان او د سیمه هیوادونو سره برابر افغانستان ولرو د سولې د خبرې 50 کالو پرې چې د سولې د خبرې د سولې د خبرې چروانی د سیاسي مسایلو باندې دا خبرې په امس دوام ولري خو کدي افغان بچي بچي په انګیزه او ذهنیت باندې کارونه شي نو موږ به 50 کاله وروسته هم واقعي سولې ته نه رسیدو مانه نه کومې خاطر روانیوس د ثبات تمه ډیره ده د سولې که د جګړې او
نور لاندې یعنی که موږ د کوم پروسه چې شروع شوی دا بیا هم لخان سره مخامخ سینو معلوم دار چې موږ د جګړې طرف ته روان یو نو دلته بیا افغانستان په پور کې هم سوزل کیږي لکه پرون یو امریکایي سناتور هم ویل چې افغانان باید د جنگ د خبره امادګي وخی کله چې امریکایان له افغانستان څخه وځي دا یو مسله بل شی عطف صاحب ګوري چې ډیر د لاستراولونو باس کیږي چې مثلا په دې شلو کلونو کې کوم لاستراولونه موږ خو تاسو ګوري چې درې میلیونه معتاد لرو شپږ میلیونه د فقر د خاتل لاندې ژوند کوي او ځوانانو څو ځوانان چې دی یا وزل کیږي کادری ځوانان یا له هیواد څخه بهر کیږي زی ترکیه ته زی یونان ته زی په څومره قاچاقي لارو باندې افغانستان څخه زی هغه یعنی کوم هغه خی ځوانان هغه ځوانان سي کوم زده کړې لري ماستران دي استادان دي هغه په سرکونو باندې ګرځي ولې برعکس هغه نازولي سي دي چې له غرب څخه راغلي دي بس غټ غټ موقفونه ورکول کیږي چوکۍ ورکول کیږي امتیازات ورکول کیږي دا لاسته راوړنه سواله مهرباني دغه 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 د هیڅ لاسته راوړنه زما د اخبار نه ده دا صرف دغه د اخبار ده چې امتیازات څخه ګټه واخلي تیر وخت مهرباني اخیری صحبت های ما همون جملات اخر شماست که اول خو مسئله دستاوردار ظلمتی سه بشاراتی داشتن اگر این حرفی دارین دوم چقدر امیدواری به طرف رفتن صلح ثبات وجود داره نگرانی بیشتر است یا امیدواری به گفته آقای ما احترام دارم به ایدهشان ولی ما بیایم ببینیم دستاوردهایی که ما امروز داریم ما خب ما گفتم که جهان سوم افغانستان در یک جغرافیای قرار گرفته که متاسفانه از هر طرف ما زیر بار شکنجه ها هستیم کشورهایی که همسایه های ما خدا خیرشان بده ولی هیچ گاهی نخواستن که ما یک روز آرام باشیم اما دستاوردهای بسیار خوبی داریم نظام دموکراسی بر مردم افغانستان امروز اگر ما اینجا نشستیم از برکت این نظام دموکراسی و دستاوردهای چند ساله اخیر است خب ما در قسمت صلح اگر انعطاف پذیری بین دو طرف ایجاد نشود ما طبعا که به یک طرف سرنوشت نامعلوم و نگرانی ها زیادتر بیشتر میریم اگر انعطاف پذیری بین دو طرف به ایجاد نشود و اگر طرف مخالف ما حسن نیت بر صلح دارن اولا کارشان این باشه که آتش بس در افغانستان بیشتر از این مردم عام قربانی های جنگشان نکنن قربانی های خواسته های شخصیشان نکنن اگر میخواین واقعا نفرت اگر طالبان میخواین با مردم افغانستان در یک نظام کار بکنن مردم عام افغانستان که قرار در آینده ها اونا خودشان انتخابات بکنن و یا به عنوان یک رئیس جمهوری و یا به عنوان یک زمامدار مملکت نفرت های مردم افغانستان نسبت به خودشان بیشتر نکنن آتش بس رای حل هست و انعطاف پذیری بین طرفین هیچگاه ما جنگ رای حل در افغانستان نیست گفتگو از رای صلح و انعطاف پذیری و یک مکانیزم جدید تشکر مننه کنم استاسو دری بارونه استاسو نم دیر زیاده مننه خوشحالی شدیم